بسم الله الرحمن الرحیم زه د خپل خیبر پختونخوا خویندو وروڼو ته ځوانانو ته دا میسج ورکول غواړم مشرانو ته چې الحمدلله مو مسلمانان یو او مرګ او ژوند د الله تعالی په لاس کې دی خو احتیاطي تدابیر احتیاط کول چې دا اسلام موږ ته ویلي دي چې یاره تاسو به احتیاط خامخا کوئ نو دا کوم مرض چې راغلی دا امتحان دی کرونا وایرس او دا امتحان چې دی د دې سره به انشاءالله جنگ کوو د دې سره دا امتحان دی او انشاءالله په دې امتحان کې به الله تعالی موږ سره خرو کوي خو دا به ټول په شریکه باندې د دې وبا سره دا کوم مرض چې دی دې سره به جنگ کوو په شریکه باندې دا بغیر د عوامو د تعاون نه موږ نشو کنټرول کولای چې عوام تعاون کوي نو انشاءالله حکومت د سره ولاړ دی ستاسو حکومت دی زه د سره مخامخ وزیر اعلی د ته ناست دی د هغه ټیم د سره ناست دی تاسو ته مو دا ریکوست دی چې په دې کې زموږ مدد وکړي چې کوم موږ تاسو ته ستاسو دپاره ستاسو د بچاو دپاره کومې فیصلې کوو چې په هغې باندې تاسو عمل هم وکړي او زموږ مرسته پکې هم وکړي نن چې موږ کومې فیصلې کړي دي هغه ستاسو د بچاو دپاره دي ستاسو د حفاظت دپاره دي چې موږ تاسو د خپل خلک چې دی د خپل عوام چې دی چې دا د دې وبا نه کو بچ کولی نه شو چې کم از کم دا وبا کمه شي د دې دا کم افیکټډ خلک چې دی چې دا کم شي د هغې دپاره چې نن موږ کومه اقدامات اخیستي دي زما به تاسو ته دا ګزارش چې په دې کې زموږ مدد وکړي چې یاره دا صحیح امپلیمنټ شي دا کم اقدامات چې دي پای کې موږ دا نن دا فیصلې کړي دي چې یاره کم چې سیول سیکریټ دی ستاسو کم کارونه دي نو مهرباني وکړئ هغه سیکریټ ته مه راځئ هغه به موږ بندو دا مجبورې د لاسه کم چې موږ په شادي حالو باندې د ودونو چې کم ستاسو دغه دی هغه موږ دا نه شو ویلی چې تاسو ودونو باندې بین ولګوئ خو کم از کم دومره ویلی شو چې په سادګۍ سره دا ودونه کوئ خلک کورونو او حجرو ته هم راغونډوئ مهرباني کوئ په محدود دغه کې د خپل ودونه جاري وساتئ د دې سره کم چې دا نور هوټلې دي د خوراک هوټلې دي د هغې کې موږ دا پابندي لګولله چې هغې ته به تاسو نه دی که څوک چې خوراک راوړه غواړي نو هغه به در کولی شي ته کولاو به وي موږ دا هم نه وایو چې د خلکو کاروبارونه خراب شي د دې نه علاوه په بازارونو کې د لسو بجو نه والا د اوو بجو پورې به دا دوکانونه بازارونه کولاو وي شاپنګ پلازې وغیره نو تاسو ته دا ریکوست دی چې غیر ضروري مه ګرځئ چې ضرورت مینې نه په بازارونو کې هم مه ګرځئ په کورونو کې پاتې شئ دا د دې دپاره دی موږ د چا کاروبار خرابول نه غواړو خو مجبوري دا ده چې ستاسو د تحفظ دپاره دا فیصلې موږ اخیستي دي په دې امپلیمنټ کولو کې ستاسو د عوامو کار دی موږ به فیصله کوو په هغې باندې عمل کول چې د هغه ستاسو کار دی که تاسو څومره عمل وکړو نو انشاءالله دا مرض به کنټرول کیږي دا وایرس به انشاءالله کنټرول کیږي د هغې نه علاوه موږ تاسو دا هم درخواست کوو چې کورونو کې کینې دعاګانې وکړئ د خپل خدای نه وغواړئ چې الله تعالی دا کوم آفت راغلی دی دا کوم امتحان کې موږ اچولی شوی یو د دې نه موږ حفاظت وکړي دا صوبه تم بچ کې او دا ملک تم بچ کې دا ټول مسلمانان ته بچ کې او دغه دعاګانې کول پکار دي چې موږ خپل منځونه او قرآن تلاوت او بیا د الله تعالی نه دعا غوښته دا یو ډېر اهم جز دی د دې وبا د بچ کېدو دپاره دا هم یو ډېر ضروري ده د دې نه علاوه زه به د پښتنو وروڼو ته یو بل ریکوست وکړم چې د حجرو نه قلار شي د حجرو باندې هم ډېر زیات رش جوړېږي لږ غونده کې که موږ د خپل مومنټ لږ کم کړو نو موږ به ډېر زیات بچ پاتې شو نو نورې فیصلې به هم کوو ستاسو دپاره هم ستاسو د حفاظت دپاره به کوو زموږ خپل هېڅ دغم نشته زما ستاسو نه دا ګزارش دی زموږ سره تعاون وکړئ چې دا کمې فیصلې موږ کوو چې دا په وخت باندې امپلیمنټ شي او دا وبا کم نه کمه خوره شي ډېره مننه جی میسج کل ہمارے پاس 200 لوگ جو آئیں گے ان کے لیے ہم نے ڈیرہ اسماعیل خان میں ایک ہاسٹل میں انتظام کیا ہے مجھے پتہ ہے کہ وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس رہتے تھے ان کے کچھ کنسرنز ہیں ان اسٹوڈنٹس کو میں کچھ کہنا چاہتا ہوں اور باقی قوم کو بھی کچھ کہنا چاہتا ہوں اسٹوڈنٹس کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے وقت میں ہم سب کو ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے ہمیں آگے اگر اور کیپیسٹی چاہیے ہوگی وہ شاید کہیں اور چاہیے ہوگی خدا نہ خواستہ کل کسی کو آپ جانتے ہیں اس کو ایسے ہیلپ کی ضرورت ہو جو ہم سٹیپس لے رہے ہیں اس سے وہ لوگ جو 20-24 دن کا سفر کر کے ٹائرڈ ہنگری ہیونگ ٹریولڈ اکراس پاکستان آئے ہوں گے ان کو ہم نے اچھی طرح سے ٹریٹ کرنا ہے یہ آپ کی کنٹریبیوشن ہوگی
गवर्नमेंट आपको कॉम्पेंसेट करेगी, ये पूरे पाकिस्तान के लिए, पूरी पख्तूनख्वा के लिए आपकी कॉन्ट्रीब्यूशन है। हम थ्रू आउट दिस क्राइसिस अपनी पूरी कोशिश करेंगे कि आपके साथ ट्रांसपेरेंटली बोले, आपको एक्सप्लेन करें कि हम क्या कर रहे हैं, और मुझे पूरी उम्मीद है कि पूरे पख्तूनख्वा के अवाम हमारे साथ तावुन